بسم الله الرحمن الرحیم. نن به مونږه د تاسو د بوک پرون مونږه ډیسکشن کړو په انټرفیس باندې د مایکروسافټ ایکسل انټرفیس باندې. ٹھیک شو. دا ورژن 2016 دی ښا 2016 تاسو په دې بوک کې چې کوم دی. ٹھیک ده. او ما سره چې کوم دی نو دې ټیم کې 2007 دی. صحیح ده. نو 2010 ما په دې لیب کې سیستم کې انسټال کړی، تاسو په هغه باندې بیا کوي. هغه تقریبا سیم دی. 10 او 16 کې دومره ډیفرنس نشته ښا. اوس چې دین نن مونږ کو هوم ټیب کې دا گروپ کو کټ کاپی فارمیټ پینټر او پیسټ دا کو. ٹھیک ده. دا کلپ بورډ ایریا دی ته وي. دې ته څه وایي؟ کلپ بورډ. دا په هوم ټیب کې ګوره، هوم ټیب کې کټ کاپی پیسټ فارمیټ پینټر او پیسټ. ٹھیک شو. نو د دې مطلب څه دی؟ سپوز ما دلته څه ولیکل. ٹھیک ده. دلته مې ولیکل سیریل نمبر، بیا مې ولیکو نیم. ټیب چې دباوي کنه ټیب د نیکسټ سیل ته وړي ښا. ټیب بٹن په کیبورډ کې. ٹھیک ده. ښکاری کنه ټیب بٹن دا دی. ٹھیک ده. کیبورډ کې زه وته لګوم، دا وته لګوم احتیاطاً دا کیبورډ کې تاسو ته ما دا بٹن ښکاری ښا. ٹھیک ده. نو صحیح ده. اوس ګوره ټیب بٹن کوم یو ده؟ دا یو ده. ٹھیک ده. اوس نیم شو یا لیکم، بیا مثال په تور باندې لیکم فادر نیم یا کلاس یا فادر نیم بولی کما فادر نیم، بیا دی کلاس، بیا پسې دی مارکس. ٹھیک شو کنه. اوس د دې داسې سایز چې دی نو دا فادر نیم پکې نیم کاری په دې به دا ماوس راولې او داسې به ودرې. ٹھیک شو. او په هغې به ډبل کلیک کې یا به لږ داسې ډریګ کې نو هغې ته به ځای سپیس په ورته کریټ شي. ټیک شو. دغه رنګې دا دغه رنګې دا نو مینولي سپیس کریټ کولی شي، اتوماتیک ډبل کلیک کنو د هغې ټیکس مطابق به دې ځان په خپله ایڈجسٹ کی. دغه رنګې که لاندې روز کې جوړی نو روز کې هم جوړی، کالم هم ایڈجسٹ کولی شي. اوس سیریل نمبر ګورو، اوس لیکو دی کې 1 2 3 چې دا دی ولیکو ایرو کیز بره لاندې، ایرو کیز بره او لاندې په دې. ٹھیک شو. موس به ډېر نه استعمالوي ښه. دا اوس شیفټ سره چې کله شیفټ سره دا سلیکټ کړئ نه، دا شیفټ باندې ګوته کېږي او ایرو کی لاندې دباو کړو نو دا سلیکشن کوي. ٹھیک ده. بیا چې دی نو دا ډریګ ته دی کارنر نه ونیسو، لاندې ډریګ که سیریل نمبر یې اتوماتیکلی واچولي. ٹھیک ده. اوس لیکو نوم مثال په طور باندې ته ماته نوم وایه به خان سید، خان سید. ٹھیک شو. فادر نیم دی څه دی؟ ګل سید. ٹھیک شو. ګل سید فادر نیم. کلاس دی 8th. ٹھیک شو. 8th بی. ٹھیک شو. او مارکس دی دستا مثال په طور باندې 600. ٹھیک شو. بیا ورپسې دی سعید، سعید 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 احمد. ٹھیک شو. ما ولیکو سعید احمد چې هر څه دی. فادر نیم عربستان، عربستان، عربستان. د 8th 8th A 8th او دلته کې دی ډیش A. اوس دی ګوره ایکسل اتوماتیکلی بی روچت کو، کچره تا وی بی نو بی به ډایرک راغلی و. دا اوس اتوماتیکلی دی بازي سیزونه بیا کوي. اوس ګوره دا نمونه چې کم دی رو دغه کیږي نو ته چې ډبل کلیک کړي اتوماتیک ایڈجسټ کی چې کم نوم څومره هغه سره ایڈجسټ کیږي. بل وایا محمد الیاس. ٹھیک شو. محمد الیاس او فادر شفیع محمد، شفیع محمد. ٹھیک شو. دا دی 8th 8th A ګوره 8th او ډیش او A. ٹھیک شو. انټر. ډیش دا دی خدا ماینس نشان دی. دا اوس ګوره دا چې کوم دی ایڈجسټ کا وګوره صحیح شو کنه. نو دی ور سره ایڈجسټ کیږي. ښه. اوس ګوره دا 8th A او B دا ریپیټ کیږي. ٹھیک شو. زه به پکې مثال په تور زم چې دا په دې ټولو کې چې کوم دی نو راشي داسې کنه چې لکه دا ټول ز کاپی کوم ټولو ته A لیکم که A او خو A بی بوته ز بیا چینج کوم. ٹھیک شو. نو دې کې شته دی نور تا چوم دی 13 پورې نو زه به دا سیل باندې رائټ کلیک کوم یا او کاپی به کوم د سیم کولی شم یا په دې مې کلیک کړی دی او دلته کې کاپی دباو کا کاپی پریس کا. ٹھیک شو کنه. دا نو دا کمانډ دا اوس ګوره دی نه دا داسې ډاټ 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 لاینونه تو شو. مطلب دا چې دی باندې یو کمانډ اپلای شو. ٹھیک شو. کاپی کمانډ په اپلای شو. زه په دې کې دا پیسټ کوم په دې کې. ٹھیک شو. نو دې کې چې پیسټ کوم دا ټول باول سلیکټ کې او دلته کې به دا پیسټ بٹن دباو کې دا آیکن. ٹھیک شو. دا به دباو کې دا به پریس کې چې په دې باندې ماوس راولې دې ته شارټ کټ هم لیکي. ګوره کنټرول وی چې پریس کې نو هم د تخی چې کنټرول وی پریس کې نو دې باندې کار کیږي. کیبورډ کې چې کنټرول وی پریس کې ها او دا چې کوم دی ډایرکټ پریس کې په نو ګورن په کې ټولو کې 8 لیکو. صحیح ده. اوس د نمبر مثال په تور سدی
526 دي د دې چې کم دینو 699 دي ټیک شو دسې ورپسې ځه مختلف ټیک شو نو زه وایم چې دا نمبر چې دی کته وته لیکي رانډم وته لیکي یا مثال په تور هم دقه رنګ لیکي نو ته لیکل شي نمبر وته ټیک شو رانډم هم وته لیکل شي هغه لپاره فنکشنز دی بیا به ته ځه فنکشنز کې هغه وایم ها نو مثال په تور اوس چې کوم نمونه چې واغې ته نمبر اچو بیا خیر دی لا نه اچو مدال لري کوم ها اوس نو دا شو کاپی او پیسټ کاپی او پیسټ اوس مثال په تور باندې زما چې نه دا نمونه چې دي کنه مثال په تور باندې دا درې نمونه دي ځینې لري کومه د دې رول نمبر مثال په تور 4 5 او 6 رول نمبر والا کسان دي دا د 3 رول نمبر دی د 4 دی او د 3 دی د 4 دی او د 5 دی ټیک شو کنه یا مثال په تور د 4 دی د 5 دی او د 6 دی نو زه به دا دی خو را وصل غواړم نو زه به دا اوچت کما نو دا به څنګه اوچتوم کټ باندې به کلیک کې کټ نو دې ټولو نه کړل تا وکړه ټیک شو او زه بدل تکلیک کوم د دې ډومبني سر نمبر دی مثال په تور د 4 دی نو زه بدالته کې پیسټ کوم نو چې پیسټ کلیک کیو ګور هغه ځین اوچت کړل او 4 5 6 ته واچو ټیک شو کنه نو دا دی کټ پیسټ دی چې دا غزین لری کا په چې کوم ځکه زه غواړم هغه ځای ته واچو ټیک شو کنه نو کاپی کې دا چې دلته دی وی لکه مثال په تور باندې د کاپی مطلب دا دی چې دا چې کم دینو دلته دی وی او د دې ځینې اوچت کا کنټرول سی کدا کنټرول سی مطلب کاپی دی او دلته هم واچو کنټرول وی دلته هم واچو نو ګوره دلته دی وی او دلته هم واچو ټیک شو کنه نو دا چې کم دینو دا دی لکه کاپی کې د دینه کاپی لکه فوټوکاپیر کاپی وباسي کنه نو تعالی اوریجنل سرټیفیکیټ هم درل درکې هغه کاپی هم درکې شناختی کارت هم ورکې هغه نه کاپی هم وباسي شناختی کارت هم درکې ځکه نه چې شناختی کارت دلوش یا ډسبین ته واچي دا څه خو نه کوي کنه نو کاپی تی وباسي دا رنګ چې کم دینو ته او کټ کې دی چې لکه هغه اوریجنل چې کم دی سیس چې کم ټیکسټ علی کړي دی هغه د دې نه کټ کې هغه چې کم دینو التم دل هغه د لاغه ځای کې پیسټ کی نو دا شو کټ کاپی پیسټ ټیک شو کټ کاپی او پیسټ دا دریو شو اوس کو فارمیټ پینټر د څه په کار راځي سپوز دا زه واپس پر ځای ته بوزم دا زه کټ کما واپس دل تراول ها تاسو چې کوم دی یو کار واپس کوي لکه اوس مثال په تور دلته کې ما دا کم کار وکړو چې دا واپس شي خپل ځای ته لاړ شي نو دې لپاره یو کمانډ دی هغه ته وی انډو دا دی دا غشي دی انډو پیسټ لکه دې نه مخکې چې ما څه کړی وغه واپس کا نو انډو نو ګوره انډو یو هغه کار مې کړو بیا انډو پریس کنو هغه کار مې واپس کو بیا انډو پریس کنو هغه کار مې واپس کو بیا انډو پریس کنو چې کم کار ما کړی واپس یو سټپ زی د دې انډو مطلب دا دی انډو مطلب چې کم کار ما مخکې کړی واپس کور ورو نو دې کې دا کمانډ چې دی انډو نو دې کې دا او ریډو چې واپس دا بل غشي چې دی ته وی ریډو چې نه دوباره واپس دا را دوباره کا چې دا کم مې کړو ګوره وګوره واپس دا ریډو دی دا غشي او دا دی انډو ټیک شو او د دې شارټ کټ کمی دي لکه دا انډو شارټ کټ دی کنټرول زد باندې ټیک شو کنټرول زد باندې کیږي او د ریډو دی کنټرول وای ټیک شو کنه کنټرول وای سره ریډو کیږي او کنټرول زد سره انډو کیږي ټیک ده کنه ها اوس به کم دینو دا کنټرول زد کو دا دیزی پورې ها اوس چې دی فارمیټ پینټر کو سپوز زمې ما چې دا چې کم دی دا ټیکسټ کا د دې ته بارډر واچو د دې ته د دې کلر ما کو داسې مثال په تور باندې او دې کې مې چې کم دی بارډر واچو بارډر په پتا سو بیا واچوي دې ته مې چې کم دی د دې دا ټیکسټ سایز دا کومه بولډ ټیک شو دا مې لګ ډبل کو بولډ دی ته وې بولډ ټیک شو سلیکټ به کې او بولډ باندې به کلیک کې کلاندې وته لاین اچ نو دا انډرلاین چې پریس کې ګورار یو ټکی تلاندې کرخم واچول لاین وته واچو سپوز اوس دا رومبني چې دی دا یو په دې مې ټیکسټ اپلای کوم لکه دا رومبني چې دی په دې ځای اپلای کوم دا یو په اپلای د دې کلر چینج کوم دا هډینګ خو بلک شان چینج زم چې د چې کوم دی دا بیک ګراوند د دې ټیکسټ بیک ګراوند چې دی دا بدل شي دا شي یا بیک ګراوند نه بدلی صرف د ټیکسټ ل سټایل بدلوم د چې دینو لیکل چې دی لیکل شي ریډ شي دا لیکل ریډ شي ریډ ټیک شو او بیک ګراوند د شي یا ځا بیک ګراوند بوله بلیک بیک ګراوند بلیک کا او لیکل پکې کا یلو نو دا یلو لیکل صفاح کاری په بلیک باندې ټیک شو دا کارو کا او بولډ ایم کا ټیک شو بولډ ایم کا نو څو ګوره دا لیکل خو ما وکړل خو دا چې کوم دی اوس دی کې مسله او د دې دا چې کوم دا بارډر کلر دی کنه بارډر کلر
border color کا border او د A line color د line color کا white ګوره دا به اوس دې کې ښکاري ښه دلته به ښکاري ولګه چې دا کله زه white کوم نو بیا به درته ښکاري ها اوس چې دی نو زه دې کې کومه څه کنټرول زیډ کا زه دې کې اصل کې دا مطلب یو کار کول غواړم دا ټول به سلیکټ کې چې دا ټول سلیکټ کې لکه څه کار مې وکړ فونټ لمه کلر ورکړ د لمه بیک گراوند بدل کړ خو زه یم چې دا کار اوس د ټولو سره وکړي د ټولو سره ٹھیک شو د نورو نمونو سره وکړي نو زه به دې باندې بیل کوم نه په دې به ټایم نه ضایع کوم نو زه به څه کوم په دې برش دا ټول به سلیکټ کې په دې برش باندې به کلیک کې په دې فارمیټ پینټر باندې په دې به کلیک کې او بیا دا برش چې ته په کم سیز باندې استعمالې لکه په دې دوه استعمالې ورپسې د لاندې دې باندې استعمالې فلحال زه په دې خالی او ور سره دا په دې باندې اپلای کو ګوره هغه لم اق کارونه هغه سره وکړل د دې برش مطلب دا دی د دې فارمیټ پینټر چې دا کم کار په دې ډومبني باندې ما کړی دی لکه مثال په تور اوس په دې باندې زه بل څه عمل وکم دا مې په وکړي دې لمه صرف لیکل میکړل ریډ ټیک شو او د دې لیکلو دغه مې کو بولډ ټیک شو بولډ میکړل او دا مې کو لیکل میکړل ریډ ټیک شو چې دا بولډ شو او دا شو او زه هم چې دا په دې اپلای ک په دې نورو په دې باندې زه برش باندې کلیک کوم هغه به سلیکټ او بیا په دې باندې دا اپلای ک ګور اوس به دای باندې دا عمل وشي د فارمیټ پینټر دا کار زدم کو کټ کاپی پیسټ او فارمیټ پینټر انډو او ریډو څو شیزونه شو ګوره ما څه ویلې کټ کاپی پیسټ ټیک شو بل مې زو ویلې فارمیټ پینټر او انډو او ریډو ټیک شو دا انډو په دغه سو د ریډو شارټ کټ سو CTRL پلس Y او د انډو په دغه سو شارټ کټ CTRL پلس Z ټیک شو او فارمیټ پینټر چې دی خو به سلیکټ کې ټیک شو کنه دا غي چې کم دینو داسې شارټ کټ فل حل زه تاسو ته نو ویم او نه چې کم دینو هغه سټیج کیه تاسو چې د هر یو شی زه تاسو ته شارټ کټ ویم دا چې کم کرنټلی اویلیبل شارټ کټس مخامخ کاری یا بس د کوله فلحال ښه ډیر ټیکنیکل دغه ته بنه ډیټیل ته بنزو ټیک شو چې آسان اول قدم واخلې بیا بل ډیټیل ورزو خو پدې پیس چې دی CTRL پلس V دا د پیسټ لپاره دی او د کاپی لپاره CTRL پلس کنټرول CTRL مطلب دی کنټرول ها کنټرول کاپی لپاره دی C ٹھیک شو او د کټ لپاره څه شي دی CTRL پلس X په دې باندې کټ کیږي X مطلب قینچي ټیک شو کنه قینچي ته لیکل کنه وګوره قینچیم د سي X اون تخکاری کنه نو قینچیم د سی وی کنه داسي X هم قینچي ده کنه ټیک ته نو دې سره به ته یادی ها ټیک ته بس ته زه اوکې بس اوس په ټرای وکې ها او مرګرو سره شیر کړه ثانک یو